هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. مال موجودہ برشیرہ توحید الاسماء والصفات دارم معلوم راج دا اجتماع طلباء کرام را اور تربیتی اجتماع پڑھی وجہ جس خبری چکم ناولا تربیتی نقطہ نظر والی ممکن نہ چھپائے کہ سڈیر علمی گتے سلجو نشی خبار کے دعوان ہو یا طلباء دا پارا چھ کمسی ضرورت ہے انشاءاللہ جو کوشش کروں چلاوے پورا حق ادا دوں. توحید اللہ رب العزت دین آغا بنیادی پہلو ہے، آغا بنیادی چیز ہے چپائے بامی یو سڑے دکفر اور شرک دا ہمیشہ دائمی عذاب نہ راوزی اور اللہ دا بدی جنت بنے بطور مستحقی. توحید مصدر وحد واحد توحید اللہ اسماء الاسم جمل الصفات الصفت جمل بطول انبیاء کرام علیہم السلام بنیادی مسئلہ توحید ہو. قرآن کریم کی بےشمیرہ آیات سے چپائے کے دا مسئلہ بیان کلشے دا کہ ہر نبی بنیادی خبرہ او توحید ہو لا الہ الا اللہ طرف کا دعوت ہو. توحید کی بنیادی دری شکل دی دری بنیادی سجن دی چاہیتا توحید ہوئی یا اقسام دا توحید کی منگوائی دری گڑ لکی. یہ تا توحید الربوبیت ہوئی، یہ تا توحید الاسماء والصفات ہوئی اور بلتا توحید العبودیت ہوئی. دا توحید الاسماء والصفات دراصل دا توحید الربوبیت یہ قسم ہے. توحید الربوبیت وانے زمن ہاوا طلباء اور مسلمان رونق ہوئی چاہید قرآن کریم درسلوں کی شرکت کی. توحید الربوبیت مقصد دائی جب کائنات خالق پیدا کرن کے آگے یو ذات ہے، آگے ذات تا اللہ ہوئی. بینہم کول قرآن کریم طلباء واقف دی کہ مشرکین مکہ پر ربوبیت کے سے اختلاف نو عقیدہ تسلیم لاچ اللہ رب العزت خالق و مالک ہے. دمرلا چہری ربوبیت پر تقاضوں کے اختلاف ساتل ہو گیا، یعنی یہ ذات کے خالق و مالکی باعث سے انسان داغ صفات مخلوق لنور گئے. یہ ذات سے انسان مالک رے پیدا کرن کے باعث سے اسے دعوت صفات کے بلسوک میں شریک گئی. دا دراصل تقاضا دا توحید فی الربوبیت. درین قسم دے توحید فی العبودیت دے عبادات اللہ لخاص طول
اسماء و صفاتوں کی توحید تاسو چې هم ماشومان وې مونږ چې واړو کله مونږ ته ایمان مجمل خو شاید اوسم ډېر خلق لاغه ورځي چې آمنت بالله کما هو باسمائه وصفاته تاریخ بدون کر دے نا معلوم کہ دا ایمانی مجمل دا الفاظ چا جو کلی کم دے شوی خدا ہر کیف دے مسلمان کا حیثیت و مشران و علماء کلی شاگردان و تداف خوزل ریک جو لہن دغلہن بنے کمج زمان موضوع سر متعلق رکھ کہ آمنت باللہ کما ہوا باسمائه وصفاته ما پا اللہ باندې ایمان روڑل ہوئے کما ہوا آوا اللہ چه ہر سنگ دے داغد اسماء و صفات سر با اللہ رب العزت بائی صفات خدا سری چه بالکل صاف سترت ہر انسان کوئی مثلا منگ راوائی چه اللہ سمیع و بصیر ہوئے پدے کی رہچا غالباً کسی اختلاف نشتا پدے تو بد ہم نگری کرے کہ اللہ تمہیں قدیر وایو خالق و مالک وایو رب وایو رب العالمین وایو معبود وایو رحمان الرحیم وایو پدے تو ہم سو چرت مخراوی البتہ اللہ رب العزت سباز دات صفات دی چپائے کے باز خلق تعویل نکارت دی اور بعض خلق پائے کہ وہ تشبیح شکار بحث اصل کے اندر کوئی کتنے طریقے سرا منگ دا معاملہ ہینڈل کو کتنے طریقے سرا دا اللہ دغ صفات و اسماء بیان کلیشی کہ پارے باندے عوام ہم پوش خطیب بغدادی بل کتاب الجامع لافراق الراوی و آداب السامع کی لکھی ہوئی کہ اللہ رب العزت دا اسماء و دا صفات و دا بعض احادیث صحیح بھی دانوئی سے غلط تھی یا پاہدان سے بحث تھے خدم رہا کہ اکثر عوام پدے نکوئی پدے وجہ یہ خیال عالم دائی چاہا اول عوام پدے پوئے کی آگے نرستو کبیا بالفرض دے پارے سبحث مباحثتی نوری باحق پرس عمومی پر مزاج ملک گرمی پتا دائی کہ انسان دا اعتدال ناز مطریب دی یہ انسان کا یہ چیز دا دین پتور خود لشے ہے بیو کال راتے یا دو کال راتے نا بلکہ دا پیڑو راتے یہ چیز روان دے یاد یہ سڑی جو سمرون مردیش پیتا کیا کالا اصل کالا مسلسل اغتے یہ چیز دا دین پتور خود لشے اس طرح کی اسلے اغتا دا غیر غلط تیدل ثابتی دا غیر اپارے دے طریقہ لگا نہ ہوئے اختیار کی تازنوں سے کمر لیرا چسلے دا سختہ جبہ کی سختی کی دا سختہ جواب کے سختی کی اور داوی چمونگا دا خفت پا بدل کی دا گھٹی گزار ورگو تدے مسئلہ نہ حل کی کم خلق چداری ڈیلنگ عوام سرے عوام سراری ناس پاس کی عواموں کی داری جلدی کالجنوں یونیورسٹیوں کی داری اسٹوڈنی ناوی کا پدے معاملے کی کافی تجربہ جبھی معاملے دا حل کون و طریقہ رہا جو انسان پدے معاملاتوں کی سختی ہوتی اصحم دا امت قرآن کریم نمالو ہوگا چدا بہترین امت اور آگے سبب قرآن کریم سورہ بقرہ کی چکم خودلے نارے دوا خودلے چتاسبت اعتدال نکار اکلے اعتدال مقصد دانوے چے انسان دے خپل مسئلہ نہ بیانی مسئلہ بیان کریشی لیکن داغید پردیل لہجام مزیدار استعمال کریشی
اغیر پارے دا الفاظو انتخاب صحیح طریقے سے روکلی وسطات وقت کی طرف یو خبر پیش کو اندازو لگی چی اسلے سمر سختی کو لشی پر دین کے آیا دعوت جائز ہی کہ ناجائز پدے دنیا کے پدے عالم کے دا مسجد الحرام نرستو درجات دا مسجد نبوی پدے ہریو مسلمان کوئی تارے مسجد نبوی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمانی مرگری ورسرنات کی یہ آرابی راضی پولاڑ باندھے واڑ بول کی جلد اگر مسلمان میں لیکن جو دین کا تقاضین و واقف نے ناپو ہے لگڑی صحابہ کرام و پاغبان آواز کو تکڑے کہ ماہ ماہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ملگری من کی چدا کار مکے یعنی یہ سڑے صحابی ہو کے تو پیغمبر ملگرے ہو کے بیاہم دین میں پورے لگے واپس یہ سڑے کہ مسلمان دے اگر سے غلط ارتکاب تین باعث کی سڑے اگر سر جو مرمے سلوکو کی اگر سے کلا وارو بول پورا کری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زان لگا وقت رہے تو خبر ہے پورے کڑے رہے چداد اللہ مساجد دی جماعتنا دیر پارا نہیں جوڑ شوے چے انسان دے پرے کے بولو براستے بلکہ دا دیر پارا نہیں چے دے کہ دا اللہ عبادت اکلیشی اطاعت اکلیشی قرآن الستیشی موز اکلیشی گئے ملگر طویل تاس سرخ و فکر دارے کہ دا جماعت گندش لیکن اصل حکمت دے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنمنے کو لڑاؤ کہ شاید جدے انسان والا بول بل کریشی آگاتے اور یہ تکلیف میں لوشی جنبی صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت چکلے و سڑے لازم غنی پزان باندھے منگے گنو مسلمانانی والحمدللہ آیا پر ابلاغ دین کی بعد آگت طریقہ نہیں خلول بگر چیو سڑے محل کا کفر فتوی لگی بس پکار خدارے کہ سڑے پل مرگری ایجوکیٹڈ کی اگیل سے علم ورکی اگیل سے پوئے ورکی دیو سنت اجراء دی بالفرض نہ ریتر پمیاشت بحثلو کی پمنبر دان دیو کی عوام سر دیو کی مسجد کی دیو کی زان لزان دیو کی چکرے رہے چیز پبارک علم راشی نو زما یقین دارے زما تجربہ ہم دارا چلا خلق مسلمانان دی خبر منی کبھی کی بنیادی غلطی زمین پپاٹ مان دے رہا کبھی غلط ہے برات اس میں پگار دے ضرور خیال لائے کہ داخلت کے ٹول باہر چریدہ مسلمان نہیں ابھی تو ہے یہ چیز دین پر نم خودل شہر یہ عامی سرے یہ دین نہ بے خبر سرے اب خام خواہ چاہے تماتے سنگتنی پخپلی شیوخ باندے اساتذو باندے اعتماد تو ابھی ہم پخپلی شیوخ اساتذو اعتماد دکار چود دا نمت غلط ہے دا طریقہ غلط ہے اول علم عام کول واری ضرورتی لیکن نرمی دا اسکل پگار دی تو سرے اللہ تہم متوجی چے اللہ داستا بندگان دی ستا طرف تروان دی لیکن طریقہ غلط رہا چرتدا سے وشی چزان اکڑی کو دنیا باندھے آخرت کی گیا اسکل استوانی آگا آرابی داغ الفاظ داری چزما پلار و مورد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربان شی ما قہرنی وما قہرنی میں جو عذر لم میں مات سے سختی اگڑا صرف پنر میدان پوئے گم سے گیا راسمتو صحابہ کرام فرمائل تخلقوا باخلاق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق پل کے ذاتوں سے قریبان ٹول مسلمان کوئی گی کہ قرآن کریم کی دا اللہ دا ید ذکر شتا دا ساتھ ذکر شتا پا حدیثوں کے دا رجل ذکر شتا
لیکن آیا مونږ دا وایو چې د الله ید او ساق او رجل زمونږ غوندې کبھی یو امی سړی نه پوهېږي یو داسې سړی چې هغه د قرآن سنت نه نه واقف په دې مسایلو هغه نه پوهېږي په دې خطیب بغدادي خپل کتاب کې دا خبره کړې وه چې دا خبره دې سړی په دمه دمه باندې بیانوي ذهني آبیاری دی کی علم دی پیدا کی هغې نه وروسته دا خبره کوي دې کې به تعویل نشي کولی پدے کے بعد کیفیت نشی بیانولی پدے کے بعد تمثیل و تشبیح نہیں یعنی مونږ بداوی چې دا الله ید دا الله رجل دا الله ساق دا الله استوا دا هر څه ید دا غشتره دا غد شان لائق بعض خلق وی دا خلق مشبهه دی چې هغې الله له یدین ثابتوي زه مشبهه وکړم مشبهه هغه خلک دي چې د هغوی عقیده دا ده چې سړی د الله نه سوال نشي کولی مګر د چا په واسطه به کوي هغوی یو تشبیح بیانوي د الله د مخلوق سره تشبیح ورکوي چې څنګه یو سړی یو وزیر سره ملاویږي یو امیر سره یو صدر سره ملاویږي نو واسطه ګوري نو دارنګه چې الله سره ملاویږي نو واسطه به ضرور ګوري ولې تشبیه ورته مشبهه هم دغه مشبهه هغه خلق دی چې هغوی د خالق او د مخلوق په منځ کې د داسې واسطو قایل دی دا تشبیه غلطه ده داغه وجه دارا چې کله مو یو انسان له واسطه ګورو داغه به درې وجو کې یو وجه خامخای مو چې کله یو انسان له واسطه ګورو په دې وجه له واسطه ګورو چې هغه مونږ نه پیژني یو دغه وجه دویم دا چې هغه ظلم یا جبر کوي په مونږ باندې په دې وجه مونږ سره واسطه ګورو چې هغه مونږ د هغه د ظلم او د جبر نه بچي او دریم دای چې موږ ته کومه واسطه ګورو نه هغه سړی د هغه نه مجبوره کېږي آیا الله رب العزت کی په دې دریو صفاتو کې یو صفت شته هغه د مخلوق نه بې خبره دی د خپل مخلوق په باره کې آیا هغه ته علم نشته آیا هغه ظلم کوي په انسانانو یا آیا مخلوق کې داسې څوک شته چې الله ته دباوي دا تشبیه صحیح ده دا غلط تشبیه په دې وجه د یو مسلمان په حیثیت دا نوی پکار چې یو سړی الله لا د مخلوق تشبیه وایي قرآن کریم پابندی لګولې لا تضربوا لله الامثال الله د پاره د مخلوق غوندې امثال مه بیانوئ که موږ الله له یدین ثابتو دا زمونږ جز دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا اللہ یدین دی وکلتا یدیہ یمینن کہ تشبیہ اڑا ختم شی زمین یا لاس یو طرف تی بل طرف تی لیکن دا اللہ یدین سری یمین دی کہ تشبیہ اڑا ختم شی دا تصور بن رہی کہ کم طرف تی کم طرف تی سمجھے گی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ دا الفقہ الاکبر پنم داغی او کتاب ده آغا پویا چه داغی تعلق عقیدی سرئی اغیتا الفقہ الاکبر وی دا کلی پوی تعلق چه ده عبادات سرئی اغیتا الفقہ الاصغر وی دا زمون چې کوم عام فقه یا بنیت المصلی کنز الدقائق فلان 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 دا فقه اصغر ده عقیدی سره چې د کومې فقه تعلق دی هغې ته الفقه الاکبر وایي په دې بنیاد باندې د امام ابو حنیفه رحمه الله د کتاب نوم دی الفقه الاکبر خلک په دې نه پوهېږي هغې وایي چې کوم کتاب دی دا څنګه الفقه الاکبر دی او دا عقیدی ذکر دی پکې
یہ سڑے کیا مسلمان نہیں، توحید میں نہیں واقف، رسول باندھ آگے ایمان نہیں، تقدیر باندھے ایمان نہیں، جنت دوزخ نہ منی، قیامت نہ منی، اب مسلمان نہیں۔ فقہ اصغر نمک کی فقہ اکبر مستل پدارو زمین دینی مدارسوں کے الفقہ الاکبر نشی پڑا والے پکا گئے چدا باقاعدہ در سنت کی خودش پائے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا جزیہ موجود دا، دا عقیدہ موجود دا چنون بدا اللہ یدین تسلیمو پدے کے بعد تعویل نہ کرو دا نو آیو چدا ید معنی قدرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فل کتاب کے الفقہ الاکبر کے تعویل انکار موجود ہے۔ پدے والے بارے سے ناشنا خبر نہیں بنا پوچھیا دا مطلب ہم نے چیو سڑے نے ٹول عمر زان ناپوئے ساتین من بنے ناپوئے غنو داخل ہر مسلمان فرض دی چاہتا اللہ اسماء و صفات با نظام پوئے تھی دا اللہ رب العزت یہ بین اشترے سنگ چراغت شان لائق دی دا اللہ رب العزت رجل اشترے سنگ چراغت شان لائق دا دا اللہ ساق اشترے سنگ چراغت شان لائق دا دا اللہ استواء اشترے امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ نے چاہتا پوسو گو جنہیں استواء پبارے کے استاسو سخیال لے اداری انفاظ دارو چھے استواء معلوم ہے الاستواء معلوم استواء معلوم ہے ہر سوک کے کوئی گی چھے استواء ستوئی ناس ستوئی راگیرو ستوئی لیکن والکیف مجھولن بے استواء کیفیت مجھول منتظر میں کوئی گو چلا اللہ استواء سنگر رحمان پارش استواء کرا سے کیفیت تے منتارے میں کوئی والایمان بھی واجبن پریبانی ایمان واجب دے پریبانی ایمان ساتل لازم دی کہ اصلے بیان تپوس کی کہ سنگ رہے نوسوال عنہ بلعتن قدیم مانگے کی خوب قریب بنے کے اجمالی ایمان بتاتے کہ آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ و صفاتہ صفات الہیہ اسماء الہیہ کے سباز اسماء داسری تیاغد اللہ خصوصیت سے مخلوق تا داغے ویل گناہ دے یعنی باری صفات خدا سری کہ مخلوق باندے داغے اطلاق اور استعمال قرآن کریم کشتر ہے مثلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبارک رؤوف اور رحیم قرآن کریم کے پخبل استعمال شیئر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالمؤمنین رؤوف الرحیم لیکن اللہ رب العزت بارے صفات داسری چاہتا مخلوق دا پارا داغی استعمال ناروا ہے مثلا چاہتا رحمان ویل کفر ویل چاہتا سمد ویل کفر ویل دا صفتنا خالص مخلص دا اللہ رب العزت صفات صفات الہیہ اسماء الہیہ پاری ایمان لازم ہے لیکن دا غیر پارا طریقہ با سڑے بنر میں استعمال آیت کریمہ اکم چوال اس طرح آگا دراصل دے اسماء الہیہ یا تقاضا پائے کے بیانے لقمان بارے کے نام مشہور ہے کیا حکیم ہو حکیم آروے کے پوئے چڑی دو لیکن تو جنہوں حکیم وائی دیتا آروے کے طبیب ہوئے حافظ ابن قیم زاد المعاد کی لکھی ہوئی کہ بعض خلق غیر مسلم و طبیبان و حکیمان ہوئی داخل نہیں غلط ہے وہ حکیم خالص مخلص تو قرآن کریم اصطلاح حکیم آنا چاہتا ہوئی چاہتا دین میں واقف ہے یا کم سے کم مسلمان ہے لقمان یو حکیم و حکیم دا مانا چی اختیار سڑے ہو بے عمل باشندو مفسرین دیکھ دو تعین کے اختلاف کے سوگراوی چرائے شہزادو سوگراوی چرائے غریب سڑو بڑے کے غریب سردار نشتا
غبار کیف داغے یو اداوا یو عقیدہ قرآن کریم اگر بیان کرے اگر آلہ چسرے کلا اللہ منی نبیا اللہ سر دے دعوت الوحیت و عبودیت کی سوک شریفی نہ دا اللہ بندگی کے لیے سوک نہ شریفی داغے سبب دارے چی شرک ظلم عظیم دے قرآن کریم یو دے دا اتل سنبیاء و تذکرہ کرے دیوے ولی ذکر ان کرے اوارے پسی یو جنگلہ فرمائے گا کہ لو اشرکو لحبط عنہم ما کانوا یعملون کل الفرد دی انبیاء ہم شرک کرے دی اعمال ہم برباد چھے اللہ دے زمون اعمال کے توحید زمون عقائد کی توحید پیدا کی اور زمون اعمال کے اتباع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کی اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین